بو ميراج واقعه او برا حالات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ننرزق دا عزت من نبي صلى الله عليه وسلم د سیرت مسله و دیجه پر رسیدلې وه چې رسول الله د ام حنې د کور نه راغې مسجد حرام له جبریل علیه السلام او د هغه ملګرو ورته پریشن وکړي او بیا په یو براق باندې سور شو مسجد اقصی له هلته بیې ټول انبیاو له لمونځ ورکړي جمع او به برد اسمان به طرف باندې روان شو چې په کوم کیفیت باندې علم الله لري. اول اسمان کې د آدم علیه السلام سره ملاقات، دویم اسمان کې د عیسی او د یحیی علیه السلام سره ملاقات، دریم اسمان کې د ادریس علیه السلام سره ملاقات، او څلورم کې د هارون سره، پنځم کې د یوسف علیه السلام، شپږم کې د موسی علیه السلام، اووم کې د سیدنا ابراهیم علیه السلام. د هر نبی به شکل ذکر کې د عیسی علیه السلام باره کې ویلې وې، دا داسې دی چې کله دا ویښته مخې طرف راوړی لکه د حمام نه چې نوې راوتي. د موسی علیه السلام تذکره وکړه، دا داسې دی لکه دغه کې چې بالکل په دې شونډه باندې زور کړي د غصې حالت کړي او د شنو د قبیلې غوندې یوسف علیه السلام له رب العالمین نیمه حسن ورکړی د ابراهیم علیه السلام داسې دی لکه ستاسو ملګری. نبی کریم علیه السلام خپل ځان ذکر کړي. دې ځنه وروسته بیا رسول الله د سدرۃ المنتهى په طرف باندې روان شو. سدره ویلې چې بیر له منتهى را منه آخرې ځای دا ډېره مزیدار بیره وه. نبی کریم علیه السلام فرمایي وې د دا پاڼې داسې وي لکه د پیلانو دا غوږونه، او د بیرې دا دانې داسې وي لکه لوی لوی چاټینې یا دغه شان منګي، او د سرو زرو ملخان په دې باندې کېناسته چې قسمه قسم رنګونه په دې کې وه. دا ملایکو زموږ د نبی د استقبال دپاره الله رالېږلي وه، ځکه محمد صلی الله علیه وسلم ډېر اوچت انسان دی، قیمتي سړی دی. رب العالمین ورته دا ملائکه د ده د اکرام او د ده د عزت لپاره راولېږل، او منتهی خو په دې مناسبت ورته ویلی شي چې جبریل علیه السلام دې ځای نه راځي او د دې ځای نه بره بې نښې تلي. یا د خلکو اعماله یا هغه کارونه چې په دې ځای کې فیصله کړی شي او لاندې ځمکې نه بیا راځي هلته بیا د هغې تحمیل کېږي چې دا په دې طریقه باندې او دا په دې طریقه او دا په دې سدرۃ المنتهى ورته په دې مناسبت وایي. رسول الله فرمایي چې ډېر یو ناشنا کیفیت او ناشنا منظر ما په دې ځای کې ولیدو. جبریل علیه السلام شپږ سوه وزرې لري، لیکن که دا یو وزر چېرته راخور کړي د مشرق او مغرب دا ټول طرفونه لاندې کوي. خو دقه جبریل جمع کله په دې ځای کې ولیدو وې دومره وړوکی معلومېدو لکه د کوټې په یو کونج کې چېرته زوړ کوزې پروت دي. تاسو اوس سوچ کوئ چې جبریل علیه السلام دومره اوچت او لوی ملک چې هغه شپږ سوه وزرې ولري، او دا یو وزر چې کله راخور کړي د مشرق او مغرب ټول رالاندې کوي، او هغه د بر عالم کې چې وګورې داسې یو حیثیت دی لکه یو زوړ په ځکې چې پروت دي، نو زموږ د رب العالمین به څومره لوی والی دسمنګ الله به څومره لوی. دې ځای کې د جبریل سره بیا ملاقات ولې وشو؟ اهل علم فرمایي د دې وجې نه چې تعارف وشي د دواړو. جبریل استاذ دی او زموږ استاذ محمد صلی الله علیه وسلم دی شاګرد دی، تر څو پورې د یو بل سره تعارف وشي چې اینده کله ورنه کوم علم او وحي د قرآن اخلي چې بیا د بلد ملک نیوالي.
نشنوال دوار ما بین کی نئی دیجے پوری جبریل لارو نور برا نشو خاتے رب العالمین محمد رسول اللہ برا بوتلو پا کم کیفی دیجے بوتلا غال لار معلوم دی دی کی مزمنگ دا نبی عظمت لا اشارہ دا جائے اے خلقو گورا دا جبریل دیرو جت ملک دے لیکن تردی صدر دل منتحا پوری راغے او برا خطلے نیشی بلکہ برا چیزی اغای واز محمد رسول اللہ وزی دا دلیل دا پا دی خبر مانے جس منگ نبی پا جبریل مانے ملا بحتر کردے لے پا دی مانے الحمدللہ ویل پکار دی رسول اللہ فرمائی ویدش وزیل ہو رسیدن چا انتا مانور ایچ شے ناوری دا سواد دین جد قلم اوازون او کشار و بالکل در رب العالمین اغلی کل یا خاص ملائک ویدہ کشار میں در دی غگون پور رات لو ال تے کور جوڑو بیت المعمور اغیلے ویلیش بیت مانا کور و معمور مانا جوڑ کلے شوے وی دمر ملائکو تے تواف کو رسول اللہ فرمائی جی دبخی کی خودلو زیم نو دورج تقریبا ویزر ملائک تواف کی لیکن جی کلن رب العالمین دا ازمک و اسمانون پیدا کری دی او اول ملک تاو شوے دی تر قیامت پوری باغل نوبت من رسی کی تم رزیت مخلوق قرآن کی رب العالمین فرمائی جستا دا رب لکھ کرو مانے بل ایسوگ نکوئی گی اللہ مگر عواز اللہ موسیٰ علیہ السلام در رب العالمین نتا پوسو کہ اوئی ویلے چھ من معاک فی السمائی ایز ما رب اساس ربرا اسمان کی سوگ دینو اللہ رب رزت ویلے چھ ملائکتی از ما ملائک دی برا ویسو قوم دی دا رب العالمین ورطا ویلے چھ دول اس قوم دی وی دے یو قوم شمیر سمرہ دے وی پا دے ازمکہ کی چی دا سمرہ ذرات دا خاورو او دا شگو دے دے یو قوم شمیر دمرہ دے نواغانور چی پی ریساب کی دا با سمرش تم رزیت مخلوقات دے غین اور سبی جنت پا تربانے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لارو حدیث کی رازی دا جنت سل درجی دی او بدے ٹول کے اعلا جنن چی دے غفر دوست دے دے غیر دے پاسد رب العالمین عرش دے بے اللہ پہ برابر دے کل رب العالمین فرمائی وہو معاکم اللہ سازو سر دے ابن جریر ابن کسیر امام محمد ابن حنبل دا ٹول فرمائی جز منگ سر رب العالمین قدرت او علم دے تب رہنے کی دارویتم دے رسول اللہ فرمائی وی افضل الایمان ان تعلم ان اللہ ما کا حیثما کنتا او کما قال بہترین ایمان دادے جی سڑے دسی عقیدہ و لری جلکا پا کمزی کی زوما دق اللہ موینہ دادے اللہ پا مبانا علم دے نو اللہ رب العزیز منگستر چی دے معکم بیتی بار دا قدرت سر دے و دقشم بیتی بار دا علم سر علم ہم دا اللہ دا قدرت ہم وزا سینس والا میں دا تجربہ معلوم کردے دا چھ دے دیلوی نظام تر شاہ بنے دے سے اتاقشتا چھ دے دی اختیر دا غصر دے سنگ چھ اوگاڑے سے حرکت پکی راولی او قرآن کے اللہ عز و جل دے بنے تصریح کری چھ دے اسمک و اسمانو دا رب العالمین پہ اختیر کری کدق اللہ چھر تا اوگاڑی تغیر ورگی سوک بے ٹنگ نکے او دا چھ ٹنگ کری دے اسمک اللہ ٹنگ کری دے دیکھ بید اللہ قدرت دے او دا اللہ طاقت رسول اللہ فرمائی چھ اکثر خلق میں چھولی دے جنت خواندان جنتین فقراء او غریبانان دی دا اللہ نبی بذکر داوی چھے اللہ مارا مسکنانو بلے سب کی وفات کا اور مسکنانو بلے سب کی روچت کا بید جہنم پتر رب مانے چلانا مچے ال تا گورم اکثر احل دے اور چی دی آغا زنانے دی دے اسوالم دے رسول اللہ فرمائی چھے جہنم کی اکثر احل آغا زنانے دی او بل تربانی صحیح حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی چھے دا ادنا مومن دا پارا با تقریبا اوے ہوری نبی خود دین معلومی گی جب جنت کی دیر زنان دی شیخ الاسلام ابن قیم رحمہ اللہ پا حاد الارواح کی جواب کردے دے جواب حاصل لا دے چھے اول با دی جہنم کی زیت زنانی دے غین بروس بے اللہ با جنت کی زیتی کی دا زنان اولی زیتی دی یو خود رسول اللہ فرمائی دی دیو وجن شر لم لعنت ویو معشوم لم لعنت ویو خاون لم لعنت ویو سروی لم دویم رسول اللہ ویلی ویدہ زکر اکثر بدی جہنم کے پرتی دی چودی دا خاون ناشکری کئی حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی وی کچھر تا در رب العالمین نسوا بل جال سجدہ جائز وی نما بزنانو لعمر کڑے وی جتاو سے دیکھو خاون دانو لہو کئی خوچون کی جائز دا زکر ما عمرم ندے کڑے
او دریم رسول الله فرمایي چې دا احسان نه مني بالکل خاون بو سره ډېر احسان کوي کوي خو لیکن چې چرته یوه ورځ اخوا دې خوا به کې راشي دقه زنانه و پرېد شروع کړي وي زما مور و پلار د الله برباد کړي چې دې کور کې واده کړم او چرته چې دلته زه راغلی ما ښه ورځ نه ده لیدلې او بل رسول الله فرمایي چې زنانه دوکه ماری دي د یو سړي به عقل ډېر کامل وي لیکن سره د دې هوښیارتۍ نه یې سره زنانه ګډوډ کړي زنانه مې پکې ولیدلې رسول الله فرمایي وی به مالک خور ور علم داد جهنم څوکیدار دی لکه زندان دی په زندان کې جدا جدا مسؤلین دی دی ټول یو امیر یې هغه ویل شي امیر د زندان چې دا خور ور علم ډېر خپه وو دا تندیر سره غونج کړه وو سلور نهرونه مې ویولې د نیل نیل فرات دا په دنیا کې او دا د وشه په جنت کې نیل به په مصر کې دا فرش دا بغداد عراق کې اې دی به دا مقصد نه چې جنت نه قشن دا ناویر روانې دی یو مصر لرا غرزدل دی او بل عراق لا بلکې رسول الله دا یو مثال ذکر کې بدی کې اشاره ده دیلا چې دی جله برد رسول الله دا دین الله ورسي د نبی کریم علیه الصلاه والسلام نبوت رب العالمین دی علاقه له ورسي او ما خبره وجه د شام شام له عمر بن خطاب په وخت کې ورسي دا قشن به دا بغداد د مزه په وخت کې راغی وی دا مې پکې ولیدل نو کله چې یو سړی جنت هم وګوري جهنم هم وګوري نو سم خیال لږ دا انسان به څومره اوچت یقیني دا به چرته به داسې عمل ونه کی چې باغ باندې سړی د جهنم په طرف باندې ور روانيږي او چرته په هغه عمل کې سست نشي چې باغ باندې سړی د جنت ولا جوړيږي په یقین باندې رسول الله دا ارس ولیدل مخامخ دیږي کې به بعضی خلکو څه د دروغ قصې د ځان جوړې کړې دي وی رسول الله دې شي ویل شي الله د هر چا لپاره د حکیم ټاکل د اسمد امت حکیم بچو کې نو کله وی شي علي صاحب او کله امام غزالي او کله بل او کله بل دا دروغ دی خالص دروغ دي خلکو جوړ کړې دي د معراج پر واقع کې به د نبی کریم علیه السلام راخد رب العالمین سره څنګه وشو بر اراس مخامخ وشو څنګه یو ورځ وی چې پښتنه موکړه غالبا ابو ذر رضی الله عنه وی ویلی یا رسول الله و رب العالمین مخامخ لري دلی دی کدنی لري دلی ورته وی ویلی یا بازار زما تا غب ما بین کی ډیر پر دی وی رب العالمین د نور والا دی نور کچر دا غد مخ دا پر دی لري کړي شي نو ایسه دا ټول ارس به ور واخلي ور پر دی ری د مسلې د فهم د فار اهل علم نشي فرمایي ویل کړي بجلی دا مزه دی کی دنه کرن دی انسان چې ګوتی ور وړي نشي لیکن د پاسور باندې د چو قشر دی د دې مسالې د دې بل شي نه چې در سوپر انسان باغې باندې ګوتی متي وي دلته تکلیف نه ور کوي نو وی ویل چې ما رب العالمین ما خامو خونه لیدو او کچیر ته هغه خپل پردی لري کینو به بدی وخت کې دا ارس ور والی موسی علیه السلام د رب العالمین نه دا سوال وکړ وی ویل یا الله ستا سره خبره وکړي لیکن ته مال د خپل ځان را کاره کې شو دې ګورم الله رب عزت ورته ویل چې دې غره له وګوره کدا چرته ټینګ شو ته هم ټینګ شو کدا ټینګ نشو به زمانه سوال نه کوي شریبنی لیکي وې دا ګوتې د زری په اندازه باندې د شه تجلې ور کاره کړه دا ټول غره ای سوال وته نو دلیل له بدی چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام مخ مخ رب العالمین ونه لیدو دا ولی دیګي دوه وجې دی یو وجه علماء دا ذکر کړی چې زموږ د الله عظمت دی په دې کې څومره چې سړی لویږي هغه مر به داغه ملاقات ګرانی به تور مثال وس موږ تاسو عادي خلک یو بل روزانه ګورو را ګورو چې کله به رئیس نو ایسو ګنټه دوه ګنټه دغه لپاره به بندي شو به چې وزیر شو به چې امیر شو به چې کله مطلوب انسان شي دا سره په کلونو کلونو کې څومره ملاقات نشي کولای او دویم د دې وجه نه چې دا انسان ډیر عاجز دی دا د رب العالمین دی ذات نه مخه مو قدرت دی نشي تر څو پورې الله رب العزت وګوري نو الله رب العزت په دې وخت کې رسول الله لمنځونه ورکړه اعطاء الصلوات منځ ورته څنګه ورکه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې الصلاه عماد الدين دا منځ ود د دین څنګه چې دا منځ ودرو نو به دا دین ته ودرو چې دا ونړو دا ټول دین ونړو حسن بصري فرمایي وی هر انسان باندې به د مونږ عزت من نه کله چې د مونږ په دمنه به عزت کړی شي نو بلکې یو شی به چې هغه دل به عزت من شي هغه به کوم یو شی به هیڅ شی به ستنه چې هغه په دمنه عزت من شي مونږ ورکه او د سوره بقره دا سوره د ورسنی دوه آیتونه ورکړل الله ما فی السماوات دا د الله خزانو نه دی خزانه ورکړل شو
پاگی گڑیری نشہ دعاگانی دی ربنا اے رب زمونگا دا کار منگ سر وکاو دا کار زمونگ سر مکاو حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی جی کم سڑے دشپی دا غدعا ایتون اولولی لیتان دشپی کا فتح دا ورد کافی دی ایدی سے مطلب یہ مطلب دا چھے ار انسان دشپی سملی فکار دا قرآن سے اسے تلاوت کی لیکن جی دا غدعا ایتون اولولی دا قرآن آغا حق ادا کی دویم چھے ار انسان دشپی سملی بیت سے نوافل ہو کی لیکن دا دعا ایتون اولولی دا نوافل حق ادا شو درین دامنا دے ابلیس علیہ لعنت با اللہ دے دی انسان حفاظت کی دے ابلیس دے بچکی دو دے پارا آزان دے قرآن دے سور بقرہ دا آیت کرسی دا دے سور بقرہ دا رسنی دو آیتون دے او دس کی گرزی دل دے رب العالمین ذکر دے دا رسنی دری سورتون دے لا الہ الا اللہ بے اللہ امنتو باللہ بے اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ بے اللہ دے سور حدید ابتدائی آیتون بے اللہ پا اللہ بانی ایمان لرل پا اللہ بانی یقین لرل اللہ بکارونو باندے رضا دا اللہ دے انعامات و شکریہ امر بالمعروف و نحن المنکر عمل دا اللہ دا پارکول رشتے ویلہ درواغ و نزان ساتل قرآن کی تدبر و گناہون پر خودل دے ورطا ورکڑا او دے ورطا اویلہ جسار امت دا پارک کبیرہ گناہون معاف کبیرہ و سغیرہ مابین کے علماء دیر پرخونہ کردی دی یو فرق علماء دا جگر کردی چی دوڑ مابین کے پرخ بالکوشتہ دینا کچر تا سڑے ہو چلے کہ دا کبیرہ گناہ او دا سغیرہ بے بار سڑے بے دی گناہ بانے تیز تیز رازی دوی مولماء دا چی ویلی ری چی پا کم شکی دا حدود دا غزب دا لعنت تکی دا کبیرہ دا چی دا شبکنی بے سغیرہ کم گناہ چی پا تیادی سرکی گی پا تیزی بانے آگا کبیرہ چی سستو سرکی گی دا سغیرہ دا گناہ دا مقدمہ چی دا سغیرہ دا چی کل مقصد دا دا بے کبیرہ دا دا بیدتی انسان گناہ چی دا آگا کبیرہ دا دا عام انسان گناہ چی دا آگا سغیرہ دا عالم گناہ کبیرہ دا دا امی انسان گناہ چاہتا سغیرہ دا شیخ الاسلام ابن قیمہ امام شعرانی او نور علماء دا فرمائی چاہتا ارہ گناہ سغیرم دا ورہ گناہ کبیرم دا دا فرقونہ پکی مکو چاہتا دا سغیرہ شو دا کبیرہ شو بے دی دا خبر ہے ولی وقت چاہتا سر امت دا پار ایدہ قشن دا گناہ ہونا مافی وجہ دا چاہتا دیلے ویلش حدیث الرجا دا دا امیت حدیث دی پا دی کی انسان زید خوشحالی کی جس منگ اللہ فہمگوانی سمر میرا بانا دے دا سمر احکامہ چی دا چول دا برنا اللہ راولے گل کاغا منزون دے کاغا دعوت دے کاغا جہاد دے کاغا روزہ رکا بل تردے پورے دا مانزد تذکر رب العالمین پا قرآن کریم کی آتا تیا کرت کردے دا آتا تیا کرت یو کرتم دا عمر کافیو چی اے خلقو عقیم و صورت خدا آتا تیا کرتی ولی ولی بار بار منگ بانی دا تاکید وگی جگور منزو کے منز حدیث کی راجی رسول اللہ فرمائی چی ستاسو معشمان کرد دو کلو پا عمر بانشی دا مانزد عمر ہو کئی چھے بے کردہ لس کلو فہمر بانشی وہی وہی او چھے کلو بارغان شو بے منزلہ نکی رسول اللہ فرمائی فقتلو اسے بے ہوش نہیں امام احمد ابن حنبل عمر ابن خطاب سعید ابن مصیبہ اکثر علماء فدیبہ اندی چھے داغب وجل پکار دی امام مالک امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے دسے حد پی جاری کل کر زنا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے بزندان کی واشوا ترسو پر دا سڑے یا توبہ ہو باسے ویسے پر زندان کی ور مردارش د منځ مسله ور باندې بارنه لاله د غیظ نو سبه را رخصت شو لیکن د منځ مسله مونږ چې دا په وخت کې همیشه به کوي رسول الله سنت به کې مراد کوي دا کوم ځای باندې چودري کې دا ځای به ګوري خشوع خضوع سره به کوي یو اثر کې دار چې انسان چې په منځ باندې ودریږي او دا به سوچونه شروع کوي په یو طرف او بل طرف باندې رب العالمین ورته وایي چې اے د ادم بچیا بدن دې حاضر کړي دې جبر حاضر کړي دې لیکن زړه دې اسمانه غافل کړي دې باطل ما تصبون دا څومره مونږ ته وکي دا ټول برباد شي دا ټول برباد بل اثر کې دا راځي چې کله بنده ودرې ګنه الله ملائکه له وشه زما د ما کې پردي وشه ته کوي لیکن چې دا سوچونه شروع کې ورته وشه بیرته روغ ورځو سره په ګډ وړو باندې سره دی او یو اثر کې دا راځي چې رب العالمین ورته فرمایي چې اے دا ادم بچیا زه غره ام دغه چانه چې تا د خپل زړه الته بند کې سعید ابن جبیر فرمایي وې ما سروي کړه مونږ کې لیکن ما دا معلوم نه کې جسمه د اخی طرف څوک دی اوس ما چپ طرف څوک دی معاذ ابن جبل فرمائے چھے کم سڑے منز کے اوپرے منزے کی طرف پہنچے اب طرف سڑے او پیشن دو فلا صلاة لہو دا منز دی انسان قبول نش سفیان سوری فرمائے دا انسان پہ دی منزے بنے جہنم رزیت ورزی حسن بسری فرمائے وی تب تل دا منز سے برباد شو بیچ کل راغے رخصت شو اسمان لراغے وہ اسمان لرے غیر نور سے بیش پگم اسمان لرے کل راغے دا موسیٰ علیہ السلام سر ملاقات ہو شوی سچلو شوی سزمان پہ امت منی پنجوس منزونا پرس کلاز ویلک ورشا دستا امت گور پنجوس منزونا نشی کولے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیرته پورته لاړو یې د الله نو دعا وخت ورو یې جبرئیل پوجا باندې لاړو ظاهر دا منه چې جبرئیل پوجا بیرته لاړو چې کوم ځای نو مکه ځای ورور سره مری ور پرې خو د شو ورشه د الله نه سوال وکړي چې الله دا مزرا کم کا لسی کم کې ها ها تر دې پورې چې پینځه پاتې شول
موسی علیہ الصلوۃ والسلام ورته چې ګوره دام نشي کولای نور د الله نه مال حیا راځي. رسول الله ډېر حیاناک انسان وو. وی ویل چې زما په امت باندې څلور مونږونه پر شي ویلي دا ما خصن مونږه دا صرف زمونږ د امت یو امتیاز دی، لیکن هغه کې د سستوب کینو سه امت بسوج. دا خبره غلطه را چې بنی اسرائیل باندې 50 مونږونه پر شي وو، بلکې 50 مونږ په امت باندې پر شي وی دي. زمونږ د امت نه په هغه باندې کم مونږونه پر شي وو، تقریبا څلور مونږونه خو پنځو پورې رااله. لیکن چې کله دې پنځو پورې رااله اغم په دې کیفیت باندې چې انسان کله دا پنځه مونږونه وکي او په خوشو خوشو سره وکي، دومره اجر به رب العالمین ورکړي لکه 50 مونږونه. دې باندې اوس هغه انسان پوهېږي چې د منځ په احمد باندې پوهېږي چې دا یو مونږ وکي لکه لس مونږونه، بیا چې دا بل مونږ وکي لکه لسو، بیا چې بل مونږ وکي لکه لسو، بیا بل لکه لسو، بیا بل لکه لس پنځوس. چې کوم انسان په دې زړه کې درد لري هغه چې باید موږ ته پوه شي هغه څومره زورېږي چې لکه څومره دا 50 مونږونه قضا شول په خوشو خوشو باندې دې به موږ کول پکار دي. رب العالمین به ورته ویلې وې ما د خپل فرصه پر بندگانو باندې فرض کړو دې خلکو له ما نور بخنه وکړه. د هغې نه وروسته بیا رسول الله راغی. بعضې روایتو کې دا راځي چې دا د یجوج ماجوج خوالم ورغی هلته دعوت ورکې تر څو پر دې قیامت کې رب العالمین له به دا خبره ونه کړي چې الله تا به موږ له انبیا رالېږلي وې موږ به منلې وې نن به جهنم نه تللې. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمائی د شیخ الجبل بارک چوسړې په غره کې اوسېږي او الته غله نه تبلیغ ولا ورغلی او نو علماء ورغلی دي او نبی ورغلی دي. کله چرته توحید عقیده ولر الله به جنت لور داخل کې او کله توحید عقیده ولر الله ورته به جهنم لور شي. بیر کافرانو ما شومان بارک بچي یا اقس پنګری چې بالکل دیږي دماغ کار نه کوي یا اقس کافرانو واړه ای لیونی نو چاول چې دی علم الله لپاره سپارو. څوک دا په عرب کې او څوک دا په اور کې وی خدیجه رضی الله عنها رسول الله نه تاسو وګورئ چې یا رسول الله زما دوه بچی د کفر په حالت کې مړي دي هغه به چرته وي دواړه په اور کې دي. لیکن ابن کثیر فرمایي چې دا روایت کمزوري دي. څوک دا پر جنت خادمانی جنتینو شیخ الاسلام ابن تیمیه ابن قیم رحمه الله فرمایي او دقه ش ابن کثیر په دریم جل کې چې التبور رب العالمین انبیاء راولېږي کدي خلکو د انبیاء دي ما شومان خبره اومنله الله به جنت ته ور داخل کې کوی نه مله به جهنم لور شي. یجوج ماجوج له پدینه باندې ورغه چې دی به عذر پیش نگی. ابن عبد البر به فرمایي شیخ الاسلام ابن تیمیه باندې اعتراض کړی دی چې دارو تکلیف خو دنیا دی هغه خو نه دی. لیکن ابن تیمیه رحمه الله فرمایي تر څو پوری چې جنتی په جنت باندې ور داخل شي ونی دا به تکلیف کړي. حتی یو روایت کې دام راغلی چې دا ټول انسانان ورته رب العالمین دسی وخودل. مسند احمد کې روایت دی وفد عبد القيس کله رسول الله صلی الله علیه و آله ته پوښتې وږي چې لکه کم ځنه رااله وي د یمن نه وی یمن کې د پلاني کې د پلاني ول سوالي د پلاني او پلاني وي دې ته معلوم تاسو معلومه کړه. وای ویل رسول الله وی په معراج کې رب العالمین دا ټول انسانان دا ټول کړي کورونه مال شي مخه مخ کارا کړه د اسمنګ وسو دا قریه او دا ول سوالي د جنابات کارونه خار او د قشان د کابل دا نور دا نور دا ټول محمد رسول الله رب العالمین دې څخه کارا کړه. چله کدا پلاني ولې ته دا پلاني ول سوالي دا پلاني قریه را یمنین چې کله رااله ارڅ ورته رسول الله پټ زه زه او خود چې لکه پلانې ولایت ته او پلانې ورسوالي ده او دغه پلانې قریه ده دي چې نه تاسو رااله وی دا خبره ورته وکړه. دغه نور څه بیر تر اخر په بوراق باندې سور شو او د مکی په طرف باندې رسول الله را روان شو. تر دې پورې قافله دي عربانو د شام طرف نه را روانه وا او د بوراق د اواز مو اوریدو وی په دې کې او خو هغه د خلکو نه وتښتید ورک شو وډار شو چایو طرف منډوالو چا بل طرف منډوالا چا بل طرف رسول الله دبره نه په आवाज کې وی اے پلانې نو اے د قافلې والا وې تاسو د وښې دا ګره په پلانې کاند کې دي او به رسول الله ته کې شو دي او په یو ځای کې وی حالت ورغه او به وښکره د ملګری و دوا بیرته هغه سر پاغه لوکي باندې کې خود او په خپل اس باندې سور شو بیره روان شو براق باندې. کله چې اخر راغی نزین لدا سوال دی چې دا دومره لږ وخت کې سر منځل روان شو جمعات لا دا دومره مسافه ولې قط تکړه باز انسانانو الله دا قط کوي باز انسانانو باندې ګدش لکه قیامت ورځ په عام انسانانو باندې 50000 کار ده لیکن په نیک انسان باندې شي لکه ذره کاته مونږ دومره وخت په تیریږي نو چې کله مونږ کولو ته ساره سوچ کې ناسو چې لکه څنګه آشنا سفر مې وکړو جنت لاله او جهنم لاله مو انبیاء او دا او دا ابو جهل رب العالمین پر طرف باندې رسول الله په خوا لاره وسو ورته وشي ابن اخي اور را سنگ سو چې ناسې به خو سنوي وحید رمای نه دراسل رشخند دیوالو د اسلام سخت دشمنو ده. رسول الله ورته وینې وحید نازل لوي څو وی بیت المقدس لاړه مو به اسمانون لاړه مو به جنت لاړه مو به جهنم لاړه مو ودا خبره به نور انسانانو مخ کې مو کې وکړه اسمان مخ کې کوي ودا نور انسانانو مخ کې مو وی ویل یا معاشر قریش اے قریش راجم شي محمد به دروغ شروع کړه
ټول قریش را جمع شو وسه شلې رسول الله ورته ویل چې لاړم مسجد اقصی لا به بر اسمانونو لا د دې بیا سره ملاقات شو به در رب العالمین خو لاړم به جنت لاړم او جهنم لاړم او دا تشکری ورته وکړلې یو دم دوی خندا وکړه او هو ودا خو موږ عقل نه مني ډیر انسانان بګې ایمان نن تخلاص و چې چانه به ایمان نه راوړي و اکثر انسانان په خپل عقل باندې فیصله کوي ولکه جنت موږ په سترګو باندې وینو دا شی دماغي بیماری را د قبر عذاب موږ له محسوسیږي نه دا موږ نه منو من به سوز من به د عقل سي چې من د رسول الله حديث پرې باندې طلبې په سړي ورماني کو دي باندې سړي به د ګمړې په طرف باندې رواني کی د ابو بکر خاله ابو جهل ورغه ورته وی صدیقه خبر نه وی نه وی آشنا خو دې نه وی خبرې کوي وی کده چې خبرې کړې ده بالکل صدق تو زراغه تصدیق کومه من محمد رسول الله تصدیق وکړ وجد ازا چې د عرش د پاس رب العالمین خبرې من له وروړي چې هغه قران دی او من دغه خبره منو نو بیت المقدس خو دغه نشدي زی دی دا څنګه موږ نه منو د دې وجه نه درې صدیق لقب کې خو دو نه به ورته وی ویلې وې چې عالمي موږ له خودلې شي رسول الله ورته ویلې چې آو ستاسو یو قافله برازي او درې ورځې وروسته به رارسېږي او د دې قافلې په اول طرف کې اسر هوک را روان دی او د هغې سلوک یو اوبه ما و نسکلې وي بیا مې بېرته ورباندې سر کې خو دو مکې مشرکانو ویلې ګورو چې دا سړی رشته وي که دروغ وې په دې وخت کې درې ورځې وروسته رب العالمین ایسه قافله راوسته ده محمد رسول الله صدق الله ورمانه وکي تصديق به د قافلي په اول کې مغه سر وکړو به ورته چې پلاني کاند کې دونه وکړو کومه ورمانه आवाज وکړي بالکل څنګه نور کو چې موږ له आवाज وکړي سړی مونږ پیژنو واغ کاند کې وکړو ته موجود او اوس موږ سره ولو کې پاګه کې موږ صوبې خود له وچ کلا منګه را اوچت شلو او په چاسکلې وز موږ یو ملګری منو اسکول او سړی لاړو لیکن به هم داخله پزت کړاله د ابو بکر رضی الله وبشره کې دا خبره وګرځي دا کدو د بیت المقدس باره کې پښتنه وکړي رسول الله به جواب وکړي ورته وی ویلی ودا محمد صلی الله علیه وسلم کو تاسو پیژنئ چې بیت المقدس نه دلی دلی وینا او تاسو خو لیدلی دی کنه او موږ لیدلی دی ویژه د بیت المقدس باره کې ته پوښتنه ته وکای دوی ورته پوښتنه وکړه رسول الله جوابونه شروع کړه نه دی کې بعضی خلک ویل کڅ سست نه دي څو شداري دي څو دروازې دي کړه اوس خمه خل انسانان چې خبرې کوي د موسی علیه السلام د امسا د کوم لرګی نه و د ابراهیم علیه السلام د ګړو کچو خوړه د آدم علیه السلام نکاح چا تړلی دا اقصى ونه دي چټو بيزي سوالات بارکات شروع کړ رب العالمین رسول الله د بیت المقدس شې مخامخ کې دوی به سوال کو هغه ورته کاتو جواب ورکو چې سوال کو هغه ورته کاتو جواب کو په دې کې د رسول الله بل معجزه کار کړ شو هغه دا دوی ورته ویل چې موږ مستا خبره منو په دې شرط باندې چې ته د اسپګمې دوه پړه کې رسول الله به منې وې او نبی کریم علیه السلام ورته اشاره وکړه الله دوه پړه کړه د غرض یو طرف لاړه او سبل طرف لاړه په دې اسمه کرا پرې نو ته خو لیکن جدا شو نو بیرته سره یو ځای شو ابو جهل دی ویلی ډیر لوی جادوګر دی دا محمد د دې جادو جادو سمه کا خوڅه کې چې بر اسمان کې کار وکي ال تم خلق الله دې سپوږمې باندې کار وکړو او حال کې دغه معجزه در رسول الله په ټوله دنیا کې خلکو لیدلې و په هندستان کې هم د خلکو لیدلې و تر دې پر شدي باجی تاریخي واقعیت ذکر کیږي چې دا د پلانې ذکر سپګمې پړه کا بیل شو دغه نور سره کار شروع دی او دا کار دغه مخکې شروع دی نو رسول الله د معراج په سفر کې د غاجایبات او د واقعیت تر دې ځې پوري بل چې سره ورس ان شاء الله ژوندیو به دا نور حالت به رب العالمین رحمت محمد رسول الله تعالی دې موږ تاسو سره نصیب کړي